هغه میز مخکې پېش کړی دی و اپیکس کمیټې کې شکر الحمدلله چې میز پر لکه سخت ساتوي هغه خدشات ختم شوی دی کور کمانډر سره میز شو کولاو په یغه باندې بحث او مباحثه هر یو چې کوم ممبر وي کړی دی و یغه نه علاوه یوه نقطه نغینا علاوه پروفیسر ابراهیم صاحب د مدارس په باره کې خصوصا ورته وویل چې د یغې رجسټریشن چې کوم دی ا داسې دی لکه نکړل غوړی لشکي ګذرا چې د مدارس ته کوم رجسټریشن دی یغې عمل ډېر تیز دی زیات سخت دی هغه عمل نه پرې راکېږي نو تاسو مهرباني وکړئ د دغه د مدارسې چې کوم تاسو شرطي نه شې دي ا ورته څوکا کې ستئ اپیکس کمیټې هدایت جاری کړل چې مدارس رجسټریشن کې چې کوم رکاوټ لري دي دغه سفر ساتو میرو مرکز ته لږي او هغه انسان مې حل کوي چې نو کات کې نه وي شکر الحمدلله دغه پنځه مشرونه تو د دغه شپوره سه نو کاته نه الواغه ایمان تر کړی دی او شکر الحمدلله او په اخلاص سره تر کړی دی په دغه د سوک ګوته نه چګوي په دغه کې سوک ګوته چګوي او د ټول د بانی د دغه راتمن په عوامو ګوته چګول وي دا څه تو کنه دو دا څه تو زه خپل خبره نور ختمو خدا لار بار ته څومره واندای یغه ته مې دا خوستای چرنځ دشه ستای ګرمي په می شو دو خو چې کله خلا و بیا وې بیا خو دغه خور ته امن درواله نو ان شاء الله میز د خلې سره وینا او تیو کرا وینا او تیا کړې دو بیا مې پتیا وی ان شاء الله او په هر صورتو د خپل وطن ته امن ورکوي و چې ادم کله جو ولا درې ستای دم کې د ځون سره خپل چیز دی ان شاء الله تعالی اوالو د میس په لاسه باندې د تریږي بیا د غوام د ور رسیږي چې دغه دم کې کرونه شستای اته څه ټولې نزدا درخواست کو چې ډېر په پروان انداز سره او داسې استقبال وکستای چې میش د دغه د باندې کوم د مشرونو د شاملې ټټاوله تا ور نه کستای نور الفاظ نشته ته استعمال کو توسه زه د رل تعال لا شکر یاد کاو چې توسه نن پکیم تا راته راوله ستای مشتار الفاظ نشته ته مشتو ته شکر یاد کی توسه ټولې نزه کدا سي الفاظ شوی یې هغه غلط وي زما فیدر نه غولو ته توسه ټولې یو جهان مننه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ولش کی چمتو شه ستای چمتو شه